الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. محترم عزت مندو، د رمضان المبارک میاشت دا على الإطلاق په د 12 میاشتو کې د الله سبحانه وتعالى خوښه او بهترین میاشت ده. الله سبحانه وتعالى دې میاشت فضیلت ورکړی دی او غوروالی ورکړی دی. الله فرمایي چې د رمضان دا میاشت دا هغه میاشت ده انزل فيه القرآن چې په دې کې رب العالمین قرآن کریم نازل کړی دی. قرآن په دې میاشت کې نازل شوی دی. الله سبحانه وتعالى بهترین کتاب د بهترین ذات نه او د بهترین ملائکې په لاس باندې بهترین نبی ته په بهترین شپه کې رب العالمین د قرآن کریم ورکړی دی. د روژې مقصد الله سبحانه وتعالى فرمایي چې ای ایمان والو پر تاسې باندې روژه فرض ده کما کتب علی الذین من قبلکم، لکه څنګه چې دا روژه فرض ده پر هغه خلکو باندې فرض و چې هغه ستاسو نه مخکې تېر شوي، ستاسو نه مخکې ادیان سماوي آسماني دینونه چې کوم وو، آسماني شریعتونه چې کوم وو، پر هغو باندې روژه فرض وه. دې دپاره الله وایي دا روژه ما پر دې باندې فرض کړې لعلکم تتقون، چې په تاسې کې تقوا راسي. نو معلومه دا ده چې د روژې مقصد او غرض او غایت دا دی چې روژه په انسان کې تقوا پیدا کړي، روژه په انسان کې للهیت پیدا کړي، روژه په انسان کې پرهیزګاري پیدا کړي، روژه په انسان کې د خپل مسلمان ورور احساس پیدا کړي، روژه په انسان کې د الله نه خوف، د الله نه بیره روژه په انسان کې پیدا کړي. عزتمندو دا ډیره بهترینه او ډیره غوره میاشت ده. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د دې حدیث نه د روژې غوروالی معلومیږي. ډیر بهترین حدیث دی. نبی علیه السلام فرمایي چې کله روژه راسي، د رمضان مبارک میاشت راسي، فتحت ابواب السماء، د اسمان دروازې خلاصې کړل شي، د اسمان دروازې د رحمت دروازې الله خلاصې کړي، او اغلقت ابواب جهنم، او د جهنم دروازې الله سبحانه وتعالى په حکم بندې شي، د جهنم دروازې بندې شي. مطلب الله سبحانه وتعالى په روژې کې د نجات اسباب خلکو ته مهیا کړي چې ای خلکو د نجات مختلف اسباب دي. روژه ونیسه، د مسلمان سره ښه وکړه، چاته سحري افطاري ورکړه، او هر نیک عمل په روژه کې وکړه. الله سبحانه وتعالى به تا د جهنم نه بچا کړي، ځکه جهنم الله بند کړی دی. که بیا هم انسان د روژه پر انسان باندې تېره شي او انسان ته عزتمندو مغفرت ونسي، نو دا انسان به ډېر بدبخته انسان وي. او نبی علیه الصلاة والسلام هغه حدیث کې راځي چې جبرائیل هغه منبر باندې خطې امین امین یې ویل، نو یو وجه هغه دا وه جبرائیل فرمایلي وه چې ای الله چې کوم انسان باندې روژه راسي او دته معافي ونیسي، نو د پزه دې په خاور باندې ککړه سي، دا هلاک انسان دی، بدبخت انسان دی. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې امین دا د جبرائیل دا اشاره دې قبول سي، نو د جهنم دروازې بندې سي. او بل وسلسله الشیاطین، او شیطانان ټول الله سبحانه وتعالى وتړي، شیطانان بند کړل سي. ول حدیث کې راځي چې کوم سرکشه شیطانان دي د الله سبحانه وتعالى په حکم بند سي، یعنی د گمراهۍ د الله د نافرمانی اسباب الله بند کی مکمل، ټول اسباب بند سي. انسان جهنم الله بند کی، شیطان الله بند کی، د انسان ته الله د روژې حکم وکړي چې خواهشات د انسان کنټرول سي. نو هر اسباب او د نیکۍ اسباب الله سبحانه وتعالى په وافر مقدار کې هغه ډیر کی. او د الله طرف وینادي منادن، یو आवाज کوونکی د الله طرفه د आवाज کې په دې روژې کې چې یا باغی الخير اقبل، ای د خیر غوښتونکی، د خیر تلاش کوونکی، اقبل متوجه سه الله ته د خیر. د مختلفو موقع الله تعالی درکړي دي، خیر په دې کې حاصل کړه، خپل ځان معافي په الله باندې وکړه، خپل ځان په الله باندې معاف کړه. یا باغی الشر اقصر، او ای د شر غوښتونکی، ای شر پسند انسان، د شر طلب کوونکی انسان، اقصر ځان بند کړه، ځان را بند کړه. انسان الله شیطانان بند کړي، جهنم الله بند کړي، لیکن د انسان په نفس کې بیا هم خباثت پروت دی، په نفس د انسان کې شر پروت دی. د هغه د وجې انسان هغه شیطانان هم بند دي او د جهنم دروازې هم بند دي، اسباب د الله د بغاوت هم کمې په روژه کې، لیکن بیا هم انسانان روژه ضایع کړي. په روژې کې ټوله شپه ناستې ګپې شپې ولي، په روژې کې د الله نافرمانیانې مختلف قسمه نافرمانیانې کوي. وجه د هغې دا ده چې شیطانان خو بند دي، د اسباب د شر بند دي، لیکن د انسان د خپل نفس اماره چې کوم دی، هغه نفس چې انسان ته پر بدۍ حکم کوي، دا خو د انسان سره همیشه دی. نو دې د وجې بیا انسان بد اعمال کوي. او الله سبحانه وتعالى هر ورځ ولله عتقا، او الله هر ورځ د جهنم نه خلق هغه ازادي د روژې هغه په وجه باندې. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من صام یوما فی سبیل الله، چې کوم انسان د الله په لاره کې یو ورځ روژه ونیسي، بعد الله عن وجهه النار 70 خریفه، الله به د مخ نه اور هغه 80 کاله لري کې چې یو روژه انسان ونیسي. نو سوچ وکړه چې انسان د 10 روژې ونیسي، د 90 روژې انسان ونیسي، الله سبحانه وتعالى به د انسان د جهنم نه څومره لري کې، ډیر به لري کې. الله رب نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي حدیث قدسی دی چې الله فرمایي الصوم لي وانا اجزي به، دا روژه صرف زما د روژه زما د پاره د الله وي،
وانا اجزي به او زه د دې روژې جزا او زه د دې روژې ثواب انسان ته ورکوم. الله وایي زه ورکوم، څنګه چې الله وایي زما خوښ هغه زه ورکوم. د لمونځ ډېره بهترینه میاشت را روانه ده، ډېره غوره میاشت را روانه ده. ډېرو میاشت هر مسلمان باید خپله ملا وتړي. الله سبحانه وتعالی د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. وبالله تعالی.